دې سړی په سوات مدین کې د قرآن شریف بې حرمتیو کا چې بیا د هغه چې کوم لوکل خلک وو هغه یې رانیولی دی اور پولیس ته حواله کړی دی چې هغې نه پس بیا نور هم لوکل خلک راجمع شوي دي او هغه یې وی چې دا پولیس له مونږ ورکړو دا مونږ غلطي وکړه راځئ دله په خپله باندې سزا ورکوو چې هغه خلک بیا په تاڼه باندې ورغلي دي پولیس له ویلي چې دا سړی مونږ ته راکوي خو پولیس نه ورکولو نو هغې نه پس بیا په تاڼه باندې دی حمله هم کړی دی د هغه چې کوم لوکل خلک وو تاڼه هم سوځېدلې ده اور دا سړی چې کوم دی په تاڼه کې وجلی دی او بیا یې راویښ کړی دی په چوک کې ځوړند کړی هم دی په ده باندې مکمل خبره کوو د حوالې سره دوه خبرې کېږي دا سړی راغلی د کوم ځای نه دی آیا دا رسوات اور مدین لوکل باشنده دی که نه د بل ځای نه راغلی دی ده سره نور څه برابر شوي دي په دې ویډیو کې مکمل تفصیل تاسو سره زه شریکومه جی نو ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ جی دا انسان چې کوم تاسو له ما په سکرین باندې وښکرو دا اصل کې د سوات اور مدین نه دی دا چکر د پاره راغلی او سوات ته او یادیږي داسې چې دا سیال کوټ دی جی هده چې کوم آی ډي کارډ یا د سره څه ناسه ډاکومنټس وو هغې کې دی د سیال کوټ مطلب د سیال کوټ باشنده دی سیال کوټ نه راغلی دی سوات ته چکر د پاره اوس د حوالې سره دوه خبرې دا کېږي چې دی کوم هوټل کې اوسېدو کوم هوټل کې د روم ایستلی نو عمال هغه رو هوټل کې ده د قرآن شریف بې حرمتي کړې ده او نعوذ بالله قرآن شریف یې شهید کړی دی جی یو خبره دا کېږي بله خبره دا کېږي چې نه د سره په شاپر کې په ګوتۍ کې نعوذ بالله چې قرآن شریف د کوم شهید کړی او د هغې چې کوم اوراکو د هغې چې کومې صفې وي هغه د سره په یو شاپر کې موجودې وي او هغه د سره برامد شوي هم دي او نور ورسره هم څه کاغذونه وو چې په هغې باندې څه لیکل میکل شوي وو پیر مرید والا کیسه وه جی نو هغه د سره وایي برامد شوي چې هغې نه پس بیا د هغه چې کوم لوکل مقامي خلک وو چې د سره دغه لیدلی دي نو بیا پولیس ته حواله کړی دی جی پولیس ته حواله کېدو نه پس بیا دی وی چې کېدای شي دی له قانون سزا ورنه کړي حکومت سزا ورنه کړي نور خلک هم راټول شوي دي تقریبا 1000-2000 کسان بیا په تاڼه باندې ورغلی دي پولیس ته ویلي چې دا سړی مونږ ته راکوي خو چونکه پولیس هم بیا قانوني سټیټمنټ به خامخا یي بس کاغذونو کې دا اندراج کړي نو هغه ورکولی شو یا ورکولو یې نه په هغې باندې مونږ مکمل خبره دي ځای کې مونږ حکومت نه ډسکس کوو چې یا حکومت ولې نه ورکولو یا پولیس ولې نه ورکولو یا پولیس لکه هغوی هم د قانون نه مجبور دي جی په هغې باندې مونږ خبره نه کوو زمونږ د ملک قانون چې کوم دی په هغې باندې مونږ دلته ډسکشن نه کوو خو بیا دغه چې کوم لوکل کسانو هغوی ورغلی دي تاڼې ته تاڼې هم سوځولې ده اور دې هلته ویشتلې دی مطلب ډزې پې کړې دي په تاڼه کې هغې نه پسې بیا راویښ کې دی اور د ده د لاش چې کوم دی د هغې هم مطلب هغې سوځولی هم دی اور بیا یې په چوک کې هم ځوړند کړی دی چې د هغه د چې کوم لوکل خلک وو اوس دا سړی د سیالکوټ ته کوم مذهب سره تعلق لري کوم مذهب سره تعلق نه لري په ده باندې به اوس پراپر انویسټیګیشن خامخا کېږي د ده فیملی به هم راوچتېږي مکمل حقیقت په مخې ده راځي چې ده د قرآن شریف بې حرمتي ولې کړې ده نعوذ بالله ده د قرآن شریف دا قرآن شریف د شهید کړی ولې دی دا به راتلونکي ټایم کې اپډیټس راځي خامخا اوس خو دا واقعیا بیګا شوې ده یا نن سهار شوې ده خو په سوشل میډیا باندې ډېر زیات پکچرز وایرل کېږي مونږ له هم ډېر زیات ملګرو تصویران راولېږل مونږ پسې لږ ډېر ریسرچ وکړو د هغه دې لوکل کسانو هم سمې سجز کړي وو د هغې چې کوم انفارمیشن ماله پرووایډ کړی وو د هغې حوالې سره تاسو ما اپډیټ کړئ خو راتلونکي ټایم کې چې کوم اپډیټس راځي د ده حوالې سره چې مطلب دا څوک وو د فیملی سره د کوم ځای دی د کوم ځای نه دی فیملی د حوالې سره څه وایي بیا به بیا په هغې باندې وروستو ډیټیل سره تاسو سره زه یو ویلاګ شریک کړم ویډیو کتلو زیاته مننه جی والسلام.